بسم الله الرحمن الرحیم. امید دربه دی چې ټول ملګري به په خیر او عافیت سره. زه یم کفایت الله او د مدارس میډیا هاوس یوټیوب چینل نه زه تاسو سره مخاطب یم. دا زموږ د آنلاین قرآن ټیچینګ فری چې کوم کورس دی د هغې دویمه ویډیو ده. انشاءالله په دې ویډیو کې به نن موږ دا زده کوو چې موږ به آنلاین قرآن ټیچ کوو څنګه، یا قاعده به موږ څنګه ټیچ کوو، یا د هغې نه علاوه که نور اسلامي کتابونه وي هغه به موږ څنګه ټیچ کوو، خلکو ته به یې څنګه ښایو. نو د ټولو نه اول خو به تاسو سره چې کوم کتاب یا کومه قاعده یا قرآن کریم تاسو وایئ کوم چاپ کې هغه به تاسو سره پی ډي اف کې موجود وي. لکه مثال کې طور پر زه دلته په خپل موبایل سکرین باندې مای فایل ما راړولی دی، دا ما سلیکټ کو، بیا زه راشم ډاکومنټس ته. تاسو سره به موبایل کې یا فایل منیجر وي یا مای فایل به وي یا صرف فایل. نو تاسو سره به بیا په ډاکومنټس کې موجود وي دا 13 لاین قرآن دی، دا ما راواړو دی. ټیک شو جی. ښه جی، د دې نه علاوه ما سره 16 لاین قرآن هم دی، دا ما راواړو دی. او د دې نه علاوه که تاسو سره قاعده وي او که کتابونه وي نو هغه هم تاسو راوړلی شي، یو خو به سره پی ډي اف کې موجود وي. دویم نمبر دا به تاسو ته په پلی سټور باندې هم میلاویږي، خو پی ډي اف بهتره په دې باندې دی چې تاسو چاته دا ټیچ کوئ نو هغې ته به هم سینډ کوئ. نو تاسو به پلی سټور ته راشئ او پلی سټور کې چې تاسو کم کتاب پکار وي یا کم قرآن کریم کم چاپ والا 16 15 13 وغیره هغه تاسو ډاونلوډ کولی شئ. لکه زما قاعده پکار ده نو زه به ورته ورکړم نوراني قاعده. لومبی نمبر راغی سرچ کې دا ما سلیکټ کو، او دلته تاسو ته به دا ښکاري نوراني قاعده یې لیکلې ده. زه به بیا دا ووایم نو ما سره دلته اوپن راځي، تاسو سره به انسټال راشي، تاسو به دا انسټال کې او بیا به اوپن کې. ټیک شو جی. مثال کے طور پر دا ما اوپن کو، صفحه نمبر 1 ما سلیکټ کو، ټیک شو. بیا ورپسې په دې طرف باندې صفحه نمبر 2 د دې بری تاسو ته لیکلي دي ښکاري، بیا صفحه نمبر 3. ټیک شو جی. په دې طریقه باندې نو ټول ناول کار خو به تاسو ځان سره دا وکړئ چې قاعده په پی ډي اف کې وساتئ، که پی ډي اف کې نه نو پلی سټور نه مې ډاونلوډ کړئ. یا دغه رنګې قرآن کریم کم چاپ والا ستاسو پکار وي 13 15 18 کم چاپ چې ستاسو پکار وي پی ډي اف کې، که پی ډي اف کې نه وي نو بیا به تاسو د پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ. ښه جی. بیا چې تاسو دا په کوم اپ باندې ټیچ کوئ نو هغې ته وایي ګوګل میټ. نور اپونه هم شته هغه به انشاءالله ورپسې بیا وایو. د وټسپ په ذریعې باندې هم تاسو ټیچ کولی شئ، خو کوم بهترین اپ چې کوم دی سکرین شیرینګ پکې دی هغه ګوګل میټ دی. تاسو ته په سکرین باندې دلته ښکاري، که ستاسو موبایل کې دا ګوګل میټ نه وي تاسو په پلی سټور ته لاړ شئ او پلی سټور ته کې به دلته سرچ کې ورکړئ ګوګل میټ. ټیک شو دی. نو دلته به تاسو ما سره اوپن راغی، تاسو ته به انسټال راشي، تاسو به دا انسټال کړئ. ټیک شو. نو ما په سکرین باندې دا دې راوستی، زه دا سلیکټ کړم دا ایپ، نو تاسو ته به داسې قسمه انټرفیس راشي. نو ټول نه اول به تاسو نه دلته جیمیل غواړي، دلته به تاسو ته لاندې ښکاري دا جیمیل زما ده، دا جیمیل به تاسو نه غواړي. نو کنټینیو ایز کفایت، نو کوم جیمیل چې تاسو پکار وي چې تاسو سره موبایل کې 3 جیمیل وي نو کوم جیمیل چې تاسو ته پکار وي هغه جیمیل پکې ورکړئ، سلیکټ یې کړئ او بیا دا کنټینیو وښئ. دا به یو څو سیکنډه واخلي. نو بیا به دا تاسو نه اکسس غواړي، مختلف قسمه ځایونو کې دې ټول له اکسس ورکړئ ځکه چې دا د ګوګل پلی سټور په خپله سیکور ایپ دی. اکسس اوکې، دلته هم درنه اکسس غواړي، دا ټول ورله ورکړئ. الاو کې الاو کې الاو. ښه جي. اوس په موږ تاسو ته کوم سټوډنټ وي یا کوم طالب علم وي هغې سره رابطې طریقې کار هغه دا دی، دلته به تاسو ته لاندې نیو ښکاري، دا نیو به سلیکټ کړئ او دلته به تاسو ته د ټولو نه اول ښکاري کریټ ا نیو میټینګ، بیا به دا سلیکټ کړئ، دلته به دا هم اوکې کړئ. نو دلته د ټولو نه اول درته راغی لینک درته راغلی دی او د کاپي دا نشان دی، دا تاسو ته به ښکاري. نو دا به ځان سره کاپي کړئ دا لینک او بیا به دا جوین ورپسې ووهئ. تاسو ته به دې ځای کې ښکاري، دې ځای کې یو د کیمرې اکسس دی، بل ورپسې د مایک اکسس دی. زه دا کیمرې دا اکسس فی الحال بندوم، یعنی کیمرې ته اجازت نه ورکوم او د مایک اجازت ورکوم، دا ما بند کړي. اوس دلته لاندې به تاسو ته دا جوین ښکاري، تاسو بیا دې پسې جوین سلیکټ. ما جوین سلیکټ کو، دلته دا بره نوټیفیکیشن ما ته راغی، دلته دا اوکې ووهئ. ٹھیک شو جی. که لینک تاسو هلته ابتدا کې نو کاپي کړی تاسو دلته هم لینک کاپي کولی شئ، او چې کوم طالب علم سره تاسو رابطه کړې ده دا لینک اوس هغه ته ولېږئ. په وټسپ باندې مثال کې طور پر ما رابطه کړې ده، زه په وټسپ باندې دا لینک هغه ته لیږم.
لینک مې کاپي کړی دی دلته دا ما پیسټ کو نو دا لینک مې ورولېږو اوس په هغه لینک وګوري او لینک په جوین کوي خو چونکې ما سره دویم موبایل نشته لیپټاپ ته را سره نو زه یې په لیپټاپ کې هلته سکرین ریکارډینګ ان کوم او تاسو ته بیا ښیم نو هغه به ګوګل میټ ایپ ته راشي یو څو سیکنډ ټایم به واخلي نو دلته بیا د کیمرې اکسس دی او د والیوم اکسس دی دا دواړه هماغه شان څنګه چې په موبایل کې دي نو دلته دې طرف ته لیکلي دي آسک ټو جوین زه به دلته د آسک ټو جوین وایم نو ښه جي دلته چې کله موبایل ته نوټیفیکیشن راغی نو دا ایډمټ په زه ووهمه دا ایډمټ چې ما کله ووهو نو دا موږ سره کنیکټینګ وشو استاد او شاګرد یو بل سره کنیکټ شو هلته نه کیمرې اکسس ما ختم کو ښه جي اوس طریقې کار دا دی چې تاسو کله دا قرآن کریم یا قاعده ریډ کوئ نو تاسو به طالب علم سره خپل سکرین شیر کوئ نو دلته به لاندې تاسو ته د کیمرې د آیکن دی بیا د والیوم د آیکن د دې دپاره دی که چېرته تاسو ته یو کس راشي خبره درته کوي یا میلمه راشي یا ملګری راشي او تا هغه سره خپلې خبرې کول غواړي بیا کلاس اخلي نو د والیوم میوټ که هلته به هغې ته بیا اواز نه ځي چې کله خپلې خبرې وکړي والیوم واپس آن کړه او چې کله یو طالب علم سبق ټیک کي نو هغه ته دا نشانونه هم ورکولی شي چې تا دا سبق بالکل درست وي دا به هغه ته هلته شو شي ټیک شو جي او بیا ورپسې دا 3 ډاټ دي دا 3 ډاټ چې کله ما سلیکټ کو نو ټول ناول د لس دا نشان دی دا د دې دپاره دی د لس دا نشانه چې زه سوال کول غواړم نو چې د لس دا نشان وي نو هلته به هغې ته شو شي چې د لاس اوچت کو سوال کول غواړي ټیک شو جي بیا ورپسې دی دا به زه واپس آپ کړم بیا ورپسې دی د هغه شي دا نشان بره طرف ته ترې چې دا کله ما سلیکټ کو نو دلته به مانه کنټینیو غواړي دا به زه کنټینیو کړم اوس دلته تاسو نه تپوس کوي کاسټ ټو یور سکرین دلته تاسو ته وایي مخصوص ایپ چې تاسو مخکې نه کوم کولو کړی دی د هغې پرمیشن ورکوئ او که نه د ټول سکرین پرمیشن دا تاسو سلیکټ کړئ او بیا د سټارټ دا بټن ووهئ کله چې تاسو د سټارټ دا بټن ووهئ تاسو سره به انشاءالله دلته د لیپټاپ ویډیو هم شیر کیږي نو تاسو ته به سکرین شو شي نو کله چې تاسو دغه بټن ووهله نو اوس په سکرین شو شي طالب علم ته اوس بیا به موږ راشو او موږ به قاعده کولو کو قاعده کې موږ دویمه تختې هلته لیپټاپ هغه ویډیو به هم تاسو ته زه راوالمه نو چې کله موږ ورته ووایو تختې نمبر 1 او تختې نمبر اول حروف مفردات بسم الله الرحمن الرحیم هدایت ورته ووایو او بیا به د هغې نه الف با تا ثا دا ټول حروف مفردات چې کوم دي دا به ورته ټول ووایو کومه قاعده ده تاسو سره نو هغه ورته تاسو دغه شان ویلی شئ ښه جي زما دا سکرین شیرینګ هلته هغې سره روان دی یا قرآن کریم دی نو زه مای فایل ته لاړم او ما سره پی ډي اف کې قرآن کریم دی ډاکومنټس ته لاړم په ډاکومنټس کې 13 لاین قرآن دی تجوید والا دا ما سلیکټ کړي دا هلته هغې سره په سکرین باندې به شو کېږي دلته نه د هغه شی به ورسره ګرځوم داسې الف لام بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین نو امید در به دی په دې ویډیو باندې به تاسو پوه شوئ چې تاسو قرآن کریم به څنګه ټیچ کوئ قاعده به څنګه ټیچ کوئ دا د ټولو نه آسان طریقې ده ګوګل میټ داسې ایپ دی چې په دې کې څه قسمه لیمټ نشته په ګنټو باندې په دې کې تاسو کلاس اخیستی شئ زوم چې کوم دی زوم ایپ دی خو په هغې کې تاسو نیمه ګنټه کلاس اخیستی شئ خو ټول نه بهترین ایپ چې کوم دی دا ګوګل میټ دی امید در به دی چې په دې ویډیو به پوه شوي یې او دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي نو زمونږ د حوصله افزۍ دپاره زمونږ دا چینل سبسکرایب کې ویډیو لایک را روانې ویډیو پورې دعاګانو کې مو یاد ساتئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ